الخان ویلوگ تشرا اغلاس دی نورو ویڈیو گانو لپارا دی ورور چینل سبسکرائب بھائی سلامونه دوستانو خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. دا ساحه سیده د انګورو ډېر خوندور باغ ده. نو غوښتلو مو چې دلته هم یو شایسته غوندې بلو کپچر کړو تاسو لپاره. نو ملتیا راسره وکړئ. دا انګور دغه ماشوم راواخیستلو اوس باغ ته هم راورسېدلو. نو دلته یو باغوان ده چې دغه ځې دیکان ده کیسې ورسره وکړو. ملتیا راسره وکړئ. دوستانو دی شایسته باغ کې د فتنیو پسنګ را سره دا شایسته ځوان سلیج راغژو معلومات یې راخلوس دا شایسته جای سپنامه ده دا باغ څه حاصلات کی نی کی سوره کم انګور دی پکې نو راغژو یو سړی مس وروه کراري ده ربیت سره نه نو مبارک دی څه ده حمیدالله حمیدالله دی شکر دا باغ دی خپل ده دا باغ خپل ده سرنګه ده ماشاءالله ډیر د طریقه باندې جوړ شوی ده زینه زینه ده او زینه ده دا څومره وخت کیږي چې دا بنیاد یې شوبل څه چې دا باغ جوړ شوی دا ډیر وخت یې یاره شپیتاویا کاله دي کیږي شپیتاویا کاله د دې باغ وتلی څه تغییر او تبدیل راغلی در نه کیږي هغه رقم په هغه منظم یې ساتئ یاره د غونه ښه شوی ده مخکې نه څاوې دا کمزوري څاوې خو نه د دې منطقې نوم چې د نوم مستقیم خو د شاخ د شاخ د شاخ تخ تخ نه ده نه نه د شاخ ده شاخ خو مخکې یو ملګری اته لاندې لاندې ده وز مش بل خلې تراله وز بل د شاخ ولا موږ هم د وطن په ايش کې روان یو بلوک خو به تاسو لیدلې اول سکه سوا نو دا باغ سوره کم انګور لري دا باغ خو اتره کم اتره کم یعنی څه خاص څه فرق لري دا اتو فرق خو لري یو رقم حسیني دی سعودي خو حسیني او اوجدول اوجدول دا دې کشمشي دی کشمشي دی یا رقم شنګل خاني دی یا رقم تایپی دی تایپی دی تایپی بیا څه خاص دی تایپی غټ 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 سره سره دی سره سره دی یو رقم صاحبي دی غم سره دی غام سره دی او رقم لال دی هغه زیر دی غام غټ کوم یو د خوندور دی تی خوندور شنګل خانی دی ښه سی سړی خوند دی نو نو نن په دې باغ تلتا سره یو ریش بنګور مرا باندې هو خره کې سی به مو کو سره یو رقم دغه دی حسینی دا حسینی انګور دی څلور رقمه پاده دی هغه ګورو چې دا روان خوره کشمشي بم نسته کوم یو دا کشمشي دی دا می دی دوه رقمه خوستو دا شنګل خانی دی ورور دا نوشکاره که دا می د څو رقم اوسو درې رقم درې رقم مور چیرې دې ماسې دې ثاني حیوا کاڅه ثاني حیوا کاڅه ثاني حیوا
راځي شروع ده مامو دی خلکو کار او روزگار په دغه ملک پټی باندې ده نزی کنه سه مسافر دی دغه چر خلک کم مسافر دی بیا کوم ملکو کې دی ایران کې دی سعودي کې شا مسافر ستا یعنی مسافر لری مسافر لری زه یم تاسو به مسافر نه لری مو دومره شایسته جای ده ورو چا زړه ته نه لرم خدا کړوارم لری کنه بیا پیسې مې سره لیږی ښه بیا خو مسا تیر ده ولا هر سړی الله چلوي کنه کنه دغه اوس بدلته ما ته سره وغږیز دا ښه جای ښه اوس به یو پښتانه درچې وکړو عمر دې ټول دلته تیر سو عمر مې ټول دلته تیر چیرې کابل ما ولته خو به چکر لګېږي یو چکر تللی ښه بیا چیرته وړالې کابل کوم ځای ته وړالې کابل خو دا کارتینو د جوړ کړې ده کارتینو ته وړالې بے شک څنګه ځای یو کارتینو بد نو کنه ښه بیا دې سات ما تیر کو بیا سو ورځې کابل کې لش پی کابل کی تیرے کڑی دی بیر تو بیارا لیا تھی بیا نہ اتلا لے یو کال کی یو کال کی جی کابل تا نہ اتلا لے خدا ہم ڈیر زبردست جائے دا طبیعتی جائے دا کسر ہم ہو نو دی کابل خلق بر راضی دلتا ڈیر راضی راضی جمعہ ورس کسان ڈیر راضی کانا جمعہ ورس خلق راضی بیا سه مرات کی نزاکت کی بازی کی نی ہو بازی دی کلک تکلیف تکلیف ہے نو دوستانو چې مخایش ته سیدل تر راضی باید داخلك دی دی جی او سیدن کی تکلیف نه کی خپل چکر او تفرید یو کی سات دی تیر کی نقصان چاته نه ورسای که سرنګ او زو مخ کی زور پندور انګوري راوش کولو دوستانو حمید الله ته به خدای په اماندی ورکو موږ دغه سیزو یو بل ویلوګ دیمش نو غم کې چې کیپچر کوو تاسو لپاره د مولانا صاحب زیارت ورجو نو حمید الله ته به خدای په اماندی ورکو له خیره ده دی و رقم او چې سلو رقم انګورم تیر وخت د داس د سین بغاړه نوشي جان کوو نو قربان سم ډیر خوشاله شو تکلیف مکړې په زحمت سویرا سره پد سره الله مو ژوند دی له او خیر خوشاله شو دلته یو شایسته باغ د انګورو ورزو کیسې کو سوګ ده کوم ځای ده راځه ورو اجی چیرې تراس ورخه قراری ده خیر و خیرت نه تا سال ته شي سو غری دي الحمدلله خیر شي شکر ته سمې ولا شکر سرنګ ده روزگار انګور باغ الحمدلله دي خیر شي شي دي شي سو رقم انګور دي دلته دلته خو کشمشي ستا وسایلی ستا شا سرنګور ستا تایپیستا تایپیستا یو وره کوم دینو تاغه شپږ رقم وره شپږ وره کوم دی ښه نو مبارک دي چې ایمانو مجاز مالک مالک حاجی عبدالمالک ښه شایسته نوم هم ده ښه سرنګ ځوان سرنګ تیر سو چر کی تیر سو ک مسافری مسافری مو نه نه په سر کی تیر چر او چر دغه باغونه جوړ کی لګي ولی په چر کی تیر سو یلته چې د زړمو نه غوښتي بل دي تلاړ سي سر یاره خود شي دی فامیل تر پور د کمزوري او شکر ال کم پیدا سوي دي امکان شته چې سره ته سره کو او مخ کې خو زه اوسه منو کو نو پلار بچان مچان دي ستي بچان مې الحمدلله ست شو غټه دي
یار دی وو خدی گزاره کړی چلو زلمیان دی درې ته می کوزدی کړی داسې حساب دی با حاصلات سرنګ دی سونه ګټه کې کال کې سیزن کې سیزن خو دې مو خدا خو ډېر خرد خرچي دی یو دا یو غالي شمالي شکر دره دغه نو دې موږ بیا خروارکی حساب د شل زره افغانۍ پنځه زره شکر وخت خوشا کلی دیگه دست کسر پیدا که دقا تایپی دی دقا تایپوی بیا خب بارونه نیوار کشمشی بیا خیلی یعنی شش کال خوند گزاره آل ده؟ گزاره نه شکر که دی خب پروس کالی دیر بی خوانده کلو دوم ران تایی بی خوانده کلو چه که در تو همه چه دقا بسته باقا با مگه لس منم گر نیه شا دا دی باقا آقو باسه صدقه؟ ولی نه باسه یعنی سرنگ باسه؟ خلا خبر سی؟ طالبان راجی دقا دا چی ایم خوریب شده تیر سبیه طالبان رو تو بوشه شه آقای مخلی آقای مخلی دل تو خوار مسکین اجاز خوار و غریب تاور کوه او ولی واس مشت بم سن اس انتظامات وز خورای نوی ولی او تا گود یعنی مشکل نسته نه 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 تال خواه اجازه ده بیت کل بیشک نشه در اجازه ده سمر خوش سمر خوش وطنوال بده شایسته جی که دیانگور و باغ که مش بدی دا باغ لیجا کاسی او کو شل واری کاسی اجازه خوب بمی بسی بو گردی کنی دا به شپا خوند کنم دیر شا و آقا بچه لی عزیز صاحب دا باغ سمر عمر لری دا باغ با یرا زبا اسکلان اومد چی داغ اگو چی مو بگنی پینزه سلویش کال وقت بیو تنی پینزه سلویش کال اصیل تا لاجاتی و تلای دکم شا اصیل تا از کم وقتی ورسیدو ادره کال بعد دا بیا نخور که بچلارم خوب پوام کال بانی بیا خاصل پوام کال بانی؟ یعنی یو وخت واړی دا څو وخت واړی خو بیا موږ را بسند درکې بیا کله کله سره نور بانجان مانجان دمر خرچه مو چې درو ښه د خدای د سي شکر گزار یاستې ست د سي او جی یو کوره دا نیمه په کور کې اوسېږي به شرا پیو دی وبو نیما په دې ټنده کې مونږ نه یو ښه ولې چې ټول افغانستان کې ښکاري دا ښکاري په شوز دا نیمروز سمندو دا او دا غدی من خوب که دی یو دادی و بو شکر ادا نکم ولی که مجانه پسر بود کانه؟ و استو تو برده شو بو بطول افغانستان کستا نست کون المانر تکتل یه غد ترپوت خو خیر اشین میلزل ایده خورانی نیم مرغنه شا او دا غدی من خوب دیر بیادل تا دی برک دیم بود جور شا دل تا مجوار الو هم ویدیو موکر اگه ویدیو دیو برک دیم دا غا؟ دا غای دی برک کوتا دا شا کوتا اید او دا غا شی دا غا کوچه تا چی خطلی دا شا اگه دوانا پرسی نشت آقا ایدیم آقا برا آقا پر ایدیم شا خلق دی چرخ تعلیم کی؟ ولی میکی شا خلق خوب مسافر نی؟ ستا والا طول ایران کی ایران کی دی؟ ایران کی غریبی کی؟ طول شا دسی نور و خاری ریج ملکو کی ناست؟ یار دسی باز یونیم که سودی کی نور دکی دسو سودی کستا؟ شا دا دې ماتره او خاص دي دا باندې وګوره ښا دا کوم انګور دي دې ته موږ چشم ګو چشم ګو چشم دی غوا سترګې تی خوران ښا ګو چشم نه مې دا ښا ډیر خوندوال څه کو نه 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 دې موږ هلته یو بل باغ راکو ښا اگه دیگه خیلی خوراک هم بودید تاسی خوبه دستی نکیسی مثال انگور خامی او تاسی به پچه باینده خرسوی نه شو پاخسی به ورکوی؟ دانو دستی آخر که دستی پاخسی نیم ورکلی خیلی سر دیگه کانه؟ بسولا پاخه نید پاخه نید دادی میزان سطوری چو بودید ولی هم زر آلم پا دیگه باینده مایل انگور با خام ها دی چرخ پاخه ولی سلور میاستی مخی زر آغلی هم ما ویلی دل دا بخام خواب آخی خلق بیاخ خب بس نصیب که سنه خلاص شپا کتی دیده دا جان کلی رو پزن دیما شپا شتو دا دیما منم بلال دا او دی پکتیکا و لایت و سیدون که هم پکتیکا دی کنی دی شارانا شارانا که اما انگور خرس کردی انگور دی خرس کردی شارانا خو انگور لری ترمیز پوری مانا انگور ترمیز پوری تلا هم تر مشخیل پوری تلا هم تر ارگون پوری تلا هم سرکیت ورغل هم خلق یې سرنګ دي شو بدل لري ولې نه ښه خلک ښه خلک څه
بس ده نو ځوان ده بس الله دې خوشحال لره ځوندای اوسې د شایسته انګور مم نوشي جان کو کسیم سره سلیمان خیل بابا یې کبل سلیمان خیل دې دې کندز نه دې ملګری دې په کابل کې ملګری سوی بس ما دې ګرځو دې وطن کې ګرځو د تاسو سره شایسته خلکو سره کیسې کو نو خدای دې وکړي دې موږ ته ملوک تاسو خوش سوی ان شاء الله دا دې د چرخ یو شایسته غوندې باغ کې موږ کیسې وکړې دوستانو دا وه د موږ د نن ورځې خپرونه له خیره د مولانا صاحب زیارت ته ورځو وریم معلومات اخلو د حاجي صاحب چې به م لږ معلومات واخلو د مولانا صاحب باره کې د ده شخصیت په باره کې حاجي صاحب د مولانا صاحب باره کې لږ معلومات مولانا صاحب خو پیدایش دلته سوی ده ښه دغه هلته سرپوزه ورته وایي دغه زموږ له کلي نه چې وځي څوک بي بي زچه ورته وایي بیا دی جناب لکه چې دغه هلته پیدا سوی ده دغه ونو کې چې ده دغه بابا د خواجه مدساز بابا نه وي دغه هلته و دې ته خواجه مدساز بابا وایي بیا د شي له اورېدو د زموږ د سپینګیرو له هغه نه چې ده یو څو وخت دلته تیر کړی ده دغه نظرجای ده خو د ده اصلي مسکن بخارا شریف بخارا شریف خو دلته د دې جنابانو کارونه دي چې تیر سمه موږ څلوشو کې ویلی امکان شته چې دلته وي خو د شل په سره کې چې موږ د مشران نه اورېدلي دي د ده مشکې هغه بودوباش ټول بخارا شریف مخکې وو او پاسو دغه د زیارت ته چې تیر سمه مولانا صاحب ډېر مشهور ځای ده دادی موږ ته خو له مزاره له مثلا له کابله ډېر میلې دپاره خلک نو مولانا صاحب د چې خاص هغه تفسیر د ده جناب چې هغه کړی ده چاپ کړی ده هغه نو دومره علم له ما سره نشته خو هغه یعنې دغه یو د قرآن شریف سر سپاري نه ده ډېر شی موږ تاسو ته په سرمایه کې پریښي دي پوه شي که نه نو اوس ډېر کار ځینې اخیستی شو نو مولانا صاحب خو ډېر یو جنانه شخصیت ده هغه ډېر دغه د موږ کلی دا اوبو دا حساب کتاب دا د الله برکت ته دوندې ده برکت بېشکه نو زه چې مولانا صاحب داسې ښه خاص معلومات تیم موږ ته نشته خو خیر چې تاسو داسې مخکې زه لیکو کړی ما به سم بس الله هم خوشحال لره نور دې په الله باندې سپارم پوه شي که نه د تاسې په اجازه ګوره مولانا صاحب چکر وګي زه مست شي په دې باغ کې یوه ښه غریبانه شپه در کوم الله دې ژوندی پوه شي که نه شپه بګیز مې دتي په کم چای نه راسره خوړم په الله سږې شپه کې انشاءالله یو بل وخت موږ هم دغه کوم اوس ککی چې و مغه هم درسره وکړو نور مسله هم خوشحال لره وایي چې چېرته تاسې اخلاق دا د ما لپاره سره زرو قربان الله دای مې ژوندي لره السلام علیکم نو دوستانو بل شایسته بلاکی تر دې دمه خدای په امان.